بوډا او د لیوانو پلونه د ناول 11مه برخه. میاشت لا نه ووتلې چې د انور لخوا یو لیک راورسېد. لیکلی و چې د نجلۍ له کورنۍ سره غږېدلی او له ما نه یې غوښتنه کړې وه چې کابل ته ورشم. ما هم په دوهمه ورځ د کابل په لور حرکت وکړ. تر 4 ساعته مزل وروسته په کوټسنګي کې کښته شوم. انور ته مې له یو هوټله ټلیفون وکړ. نیم ساعت لا نه ووتلی چې انور راغی. د خړ وزمه دریشي اغوستې وه، پیچلي ویښتې پر تندي پرته وو او ږیره یې تر پخوا لنډه ښکارېده. هغه کلکه غېږه راکړه. وروسته له هوټله کښته شو او په یوه ټکسي کې کېناستو. پر لاره د خلکو ګڼه ګوڼې ته حیران شوم. له موټرو لار نه کېده او د سړکونو پر غاړو نوې ودانۍ مخ پر جوړېدو وې. ځکه ما له عسکرۍ را وروسته بیا کابل نه ولیدلی. هغه وخت دومره بیروبار نه و، سړکونه تش ښکارېدل او په څو دقیقو کې به د یوازې 1-2 موټره تر څنګ تېر شول. خو اوس خلک داسې سره خوځېدل لکه د سرو بمبرو یعنې غومبسو ځالې ته چې لرګی ورنږدې کړي. انور د کابل په تایمني کې د یو مارکیټ پر سر کوټه کرایه کړې وه. د کوټې یوه دیوال ته یې توشکه پرته وه، بل کونج له کتابونو ډک و او وروته نږدې 100 پیالې، چای جوش، د ګاز ډبه او یو کوچنی دیګ ښکارېده. انور چای جوش پر ګاز کېښود. شېبه وروسته مو چای سور کړ او بیا د ده په غوښتنه د باندې ووتو. لومړی په یوه مغازه کې یوه نوې کورتۍ راواغوسته، بیا یې پر یوې سپینې خولۍ پیسې ورکړې. وروسته یې د کابل د حمامونو په ستاینه خوله پرانیسته. ویل یې چې تودې اوبه لري او ګرمه هوا یې په بدن کې خیره نه پرېږدي. په پای کې یې رایاده کړه چې دواړه به حمام ته لاړ شو. ما ویل چې همدا نن سهار تر اوبو ووتم، خو ده په ما خندل. زما ږیرې او ویښتو ته یې اشاره وکړه چې د لارو دوړې وهلې دي. د انور په ټینګار حمام ته لاړم، خو تر ځان پرېمینځلو دمخه یې د سلمانۍ پر څوکۍ کېنولم او سړي ته یې وویل چې د سر ویښته او ږیره یې ور واړه که. د سر د ویښتو په کمولو کې ما هم کومه خبره نه درلوده، خو پر ږیره مې زړه نه کېده. خو انور ټینګار وکړ چې د مازې د ویښتو سرونه به یې بیاتي کړي. آخر را باندې زورور شو او شېبه وروسته مې له سر او ږیرې ګډوډ تور او سپین ویښته توی شول. که څه هم چې ږیره مې تر موټې وته او لا پر سنت برابره وه، خو بیا مې هم د ګناه احساس کاوه. تر هغه وروسته نمرې حمام ته ورننوتم. حمام تود و، خو له ناپاکۍ او بدبویۍ نه یې ټیکه نه کېده. کله چې له حمامه راووتم نو د انور په غوښتنه یو هوټل ته ورننوتو. هلته پر پلاستیکي څوکیو کېناستو. هوټلي راغی او انور د 2 خوراکو کباب فرمایش ورکړ. خو د ډوډۍ د خوړلو پر وخت مې د سوالګرو له لاسه ګوله نه تېرېده. په لاسو دقیقو کې به تر لاسو ډېرې ښځې، ماشومان او سپین ږیري راته درېدلي ول. لومړیو 2-3 ته مې 100 ماتې روپۍ ونیولې، خو بیا مې تر وس تېره شوه. ماسپښین قضا انور ته یو ټلیفون راغی. دی تر سلام وروسته یوه شېبه غلی و، بیا یې یودم وخندل او ویې ویل هو راغلی دی، د مازدیګر خواته درځو. کله چې ټلیفون ته ځواب ورکړ ما ته یې وکتل. په سترګو کې د شرم نښې ښکاره شوې. بیا مخامخ راته کېناست. زما پر زنګنو یې لاسونه کېښودل او په زړېدلي سر یې وویل ابا ته پوهېږې چې ما د څه لپاره راوغوښتې؟ ما وخندل هو زویه پوهېږم. شونډې یې وخوځېدې. ما په خط کې درته لیکلي وو. په خبره کې ور ولوېدم چې د سویتا له کورنۍ سره غږېدلی یې. ده وخندل، ورو ولاړ شو، د ورسۍ تر څنګ ودرېد او په داسې حال کې چې لاندې سړک ته یې کتل ویې ویل ځکه مې راوغوښتې چې نجلۍ ووینې او له مور او پلار سره یې خبرې وکړې. ولاړ شوم. د انور پر اوږه مې لاس کېښود او ومې ویل سمه ده، څه چې ستا خوښه وي هماغسې به وشي. مخ یې راواړاوه، سترګې له اوښکو ډکې شوې. لومړی یې زما پر ښي لاس شونډې کېښودې او بیا یې کلکه غېږه راکړه. د تګ په وخت کې یې په خواره خوله د پټکي د لرې کولو راته وویل. دلیل یې دا و چې هوا توده ده او ما د انور لپاره له وړکتوبه راهیسې په لومړي ځل خولۍ پر سر کېښوده. انور په لاره کې د نجلۍ د کورنۍ په اړه خبرې کولې. ویل چې لوستي خلک دي ولور نه اخلي او ان د ښوروا لنده ډوډۍ هم لا په کاچوغه خوري. د خبرې کولې، د دوی د ژوند په اړه غږېده او په غیر مستقیمه توګه پر غوږ وهلم چې د ښاري ژوند نزاکتونه کوم دي.
تر نیم ساعت مزل وروسته په یوه پخه کوڅه کې له ټکسي نه کښته شو. انور ویل چې دا نوی ښار دی، دلته کورونه ګران دي او د ښار په دې برخه کې یوازې شتمن خلک ژوند کوي. بیا د یو کور دروازې ته ودرېدو. انور پر زنګ ګوته ټینګه کړه او شیبه وروسته یو په ونه ټیټ او ږیره خریلې سړي ښه راغلاست راته ووایه. کله چې سړی مخته شو، انور زما غوږ ته خوله راټیټه کړه. انجینر صاحب دی. موږ هم په سړي پسې ګامونه واخیستل. کور یو منزله و، خو پاک او ښکلی. په دیوالونو پورې یې ښویه تیږې سریښې وې او د انګړ تر چمن یې سره ګلان راتاوه. شیبه وروسته یوې پراخې کوټې ته ورننوتو. زه او انور پر پستو کوچونو کېناستو، خو کله چې مې په انجینر پسې سترګې وغړولې، له کوټې وتلی و. شاوخوا مې وکتل. کوټې ښکلې پردې لرلې او پر مخامخ دیوال د یوې نیمه بربنډې نجلۍ یو لوی تصویر راځړېده. د انور ورخطا غږ مې واورېد. ابا، د هندي فلمونو یوه لوبغاړې ده. دا وخت یوه پخه ښځه کوټې ته راننوته. هغې ننوتې سترګې درلودې. ټیکری په غاړه کې پروت و او په سر رنګه تنګ پنجابي کمیس کې د ټټر راوتلې برخې له ورایه ښکارېدې. ښځې په خندا وویل له لیدو مې خوشحاله شوم. ومې ویل خدای دې مخواره وه. هغه مخامخ راته کېناسته. د کمیس لمنې پر خپلو غوښینو ورونو ورکش کړ. د کمیس لمنې پر خپلو غوښینو ورونو ورکش کړه او په خندا یې وویل زه د سویتا جانې مور یم. انور جان ستاسو ډېر صفت راته کړی. په رښتیا هم چې پر هغه ګران یاست. انور ته مې وکتل. خوشحاله ښکارېده. یوه شیبه غلی و. ښځې د میز په سر یوې پرتې مجلې ته لاس ور وغځاوه. مجله یې څو ځلې خپل مخ ته وخوځوله او په تریو تندې وویل دا لا حکومت، له غرمې راهیسې برق نشته، له ګرمۍ مړه شو. بیا یې ما ته وکتل. د تندي ګونځې یې هوارې شوې او په خندا یې وویل تاسو څنګه، برق مو سم دی؟ خوله مې ځواب ته جوړوله چې انور وار ړومبی کړ. موږ برق نه لرو، له جنراتوره کار اخلو. حیران شوم. د انور له خولې مې په لومړي ځل دروغ واورېدل، ځکه موږ جنراتور نه درلود. په کور کې مو لاټین لګاوو. ښځې وخندل. تلویزیون چلانولی شي؟ انور یو ځل بیا دروغ وویل. هو، برق قوي دی. ما ورته وکتل. غومبورې یې سره شول. دا وخت انجینر کوټې ته راننوت. هغه د خپلې ښځې تر څنګ کېناست. ما ته یې وکتل. موسک شو او پرته له دې چې څه ووایي، د میز له سره یې یو کتاب ور واخیست او سترګو ته یې ونیو. ښځه ولاړه شوه او په خندا یې وویل بخښنه غواړم. د دې سره له کوټې ووته، خو لنډه شیبه وروسته بیرته له یوې سرتورې نرۍ نجلۍ سره کوټې ته راغله. ښځه پر خپل ځای کېناسته او نجلۍ له میوې نه ډک غوري زموږ تر مخ پر اوږده میز کېښودل. وروسته یوه خوږه موسکا وکړه او له نریو شونډو نه یې د سلام ټکی راووت. ښځې وخندل. سویتا جانه ده. نجلۍ د خپلې مور تر څنګ کېناسته او سر یې وځړېد، خو ښځې مخ ور واړاوه او په خندا یې وویل لورکۍ، میلمنو ته میوه نه ږدې؟ د هغې په سپینو بغورو کې سرخي وغوړېده. ولاړه شوه او له غوري نه یې یوه مڼه او یو وروښکی انګور په دوو وړو غابونو کې کېښودل. یو غاب یې انور ته ور وښویاوه او بل یې ما ته رانږدې کړ. وروسته بیرته د خپلې مور تر څنګ کېناسته. هغې ته مې وکتل. ښکلې وه او په ګرد سپین مخ کې اوږدو شنو سترګو یوه نوراني ځلا پاشله، خولسې غاړې او بې لستوڼو کمیس یې خوند رانه کړ. د انور غږ مې واورېد. پلاره، میوه در واخله. انجینر ته مې وکتل، خو هغه ته میوه نه وه ایښې او د پخوا غوندې کتاب ته سترګې نیولې وې. بیرته مې انور ته سترګې ور واړولې. ده ما ته کتل. حیران شوم. انور به ما ته تل ابا ویل. د ده له خولې نه په لومړي ځل د پلار ټکی راووت. پلار هم ښکلې کلمه ده، خو ما ته نابلده ښکاره شوه. دومره خوند مې ورنه وانخیست لکه څومره چې د ابا په ټکي کې پروت و، ځکه انور په لومړي ځل ما ته ابا ویلي و. دې تورې ته مې اوښکې تویې کړې، دې تورې ته مې اوښکې تویې کړې وې. خندلې مې و او د ژوند خواږه یادونه مې پکې پراته و. خو دا یو کلیوال توری و. فکر کوم انور به د ابا په ویلو شرمېده.